زما د ژوند کیسه بلا د خوند کیسه په مانیرا کې اوسم د خپلو ځای کې اوسم نما تشکیل لرما په عشق یقین لرما سنو کری اوسوا څه شاعري اوسوا ښې تماشې مې وکړې ټولې نشې مې وکړې او ښې ارانې مې وکړې فزان کانی مې وکړې عمر مې شپږ پنځوس خو مور لا نه یم تر اوس خیال مې څو نور کاله بلکې څلور کاله شپېتو کې زوړ بشم څه قدرې مور بشم څه لکشان سوړ بشم که خدای مې نور ساتي نور بس نو کوم زیاتي خلک پاکلتي دي ما دې زړه منلي وعده مې نه دی کړې لاړ بشم دې نیمګړې ته زړه چاودلې ستړې شعر اولاد لرم ځان به یاد لرم.